بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیسن کې موږ کیپشن گروپ شروع کوو. کیپشن گروپ کې موږ سره انسرټ کیپشن دی او بیا انسرټ ټیبل اف فیګر دی ردی او اپډیټ ټیبل اف فیګر دی او کراس ریفرنس دی. کراس ریفرنس الډی موږ مخکې ویلې مو دا بیا دوباره ریپیټ کی. کیپشن د تاسو ګوره لومړی تاسو ګوره کیپشن د لیکلي فیګر 2 او بیا لیکلي دی فونټین. کیپشن څه شی دی اول په دې باندې ځان پوه کې. اکچولی کیپشن یو لیبل وی، لکه فار ایگزامپل یو ځای کې یو سړی پکچر پلیس کی کنه نو هغه پکچر پلیس کولو د لپاره چې کوم ته نوم استعمالي یا کوم نوم وته ورکې دیٹ از کال کیپشن. کلیر ده. اوس د دې استعمال چې کوم دی زیات تر موږ په بوک کې کو. یو پریکټیکل ایگزامپل تاسو دلته نه لکه دا یو کتاب دی جاوا سکرپټ بوک دی نو دې کې تاسو ګوره یو وینډو یې لګولې ده، یو پکچر یې لکه پلیس کړی خو دې پکچر لاندې ګوره فیګر 1 اف 2 یې لیکلی دی او دې ته یو کیپشن هم ورکړی دی window dot alert declared. دا شان تاسو ګوره ته لیکلی فیګر 1 اف 3 او 2 شو دا 3 شو. او چې څونه د بوک کې ګوره زی مخکې نو بیا به 1 اف 4 شي 1 اف 5 شي. نو دا چپټر چې څنګه ختم شي ټیک شو او فرض کبل چپټر شروع شي نو دا چپټر نمبر سره بیا بل استعمالي. ګوره چپټر ختم شو کنه دلته کې بل فیګر چینج شو، نوم چینج شو نو سره فیګر 2 اف 1 راو هغه 1 اف 2 1 اف 3 1 اف 4 پوهیږئ په دا څه اوس دلته سره 2 اف 2 رااله 2.2 ولې دا د چپټر سره دا فیګر دا نمبر هم چینج کیږي. دا ګوره 2.3 دا څه سلاټ شي تاسو 2.4 2.5 صحیح شو 2.6 او چې تر کومه پورې دا چپټر یې ګوره اور 3 یوزینګ فنکشن شروع شو نو د فنکشن چپټر کې ګوره دا بل چپټر دی کنه نو دا بس شي 3.1 شو. اوس پیږي په خبره باندې 3.2 دا چې کوم بل ځای کې لګېدلی دا دا اکچولی بیا مونږه ریفرنسز د دې جوړو نو د هغې د لپاره چې کوم دی بیا مونږه دا مختلف فیګر په دې کې لګو. باقاعده تاسو ګوره دې کې دې سره لینک هم جوړ کړي نو ته په دې باندې کلیک کې ډایرکټ هغه ځای ته وځي. نو په بوک کې د لینک یا ریفرنسز د لپاره مونږه دا کار کوو، کیپشنز ورکو هر هغه شیپ ته کم چې مونږه هغه بوک کې انسرټ کو نو چې کوم ځای کې مطلب داسې لینک تاسو په پی ډی ایف کې بیا خپل فایل جوړ کې او هغې سره لینک جوړ کې نو کې به خامخا دا لینک جوړ وي لیکلي که نه the result of clicking the button is shown in figure 3.1 چې ته باندې ته کلیک کې هغې سره لینک شوی نو دا لږ اسانتیا شي. نو که 3.1 فار ایگزامپل په 50 پیج باندې دی هم تاسو هغې سره لینک جوړ شي به ډایرکټ په هغه ریزلټ په سکرین باندې راځي. راځئ پریکټیکلی وګورئ. فار ایگزامپل اوس دا زمونږ څه دی چپټر 1 دی. فرض کا چپټر 1 دی انټروډکشن ټو. اوس دې کې زه څه ټیکس انسرټ کوم فرض کا ما دونه ټیکس واچو. اوس دلته کې زه راځم مختلف واړه واړه دغه لګوم شیپس لګوم یا پکچر لګوم یا ټیبل لګوم. دا ته مختلف شیزونو ته دا مطلب دا کیپشن ورکولی شي. فرض که زه پکچر ته ورکوم صحیح شو نو زه یو څو پکچر علم دې نه براولم. فار ایگزامپل یو دا سکرین شاټ دی دا مې انسرټ کړ صحیح شو او دې نه علاوه دې ځای کې زما یو بل پکچر دی هم دې چپټر سره دی پکچر زه رالم لیټ سپوز دا سکرین شاټ شو. تاسو خو ما ویل چې یو ځل تاسو راوړئ نو دې پوزیشن تاسو بیا برابرولی شئ چې کوم ځای کې دا پکچر راولی که نه. الریډي دا کمانډ موږ کړي دي یاد هم دی که نه. دا ګوره پوزیشن ما سیټ کړه دغه شان دلته کې اوس شروع کېږي فار ایگزامپل چپټر نمبر 2 صحیح شو نو د هغې بل ټیکس دی دې باندې موږ مخکې کار کړی هیډینګز موږ جوړ کړي وو که نه تیر لیسن کې تاسو بیا کتلی شئ. انیوی اوس دې ته د چپټر 1 ما سره دا دوه پکچر دي داسې چپټر 2 ته رالم فرض که دې کې زه نور پکچر لګوم پکچر ته لاړم دې زه نظر علم دالم صحیح شوه دې کې زه پوزیشن دې طریقې سره برابروم ٹھیک شو. دغه شانتې سپوز بل پیج ته هم راغلی ما په دې کې مې انسرټ پکچر ٹھیک شو. دا مختلف پکچرز په دې کې ما سره پراته دي. اوس زه څه کوم دې ته زه راځم کیپشن لګوم نو ریفرنسز ته ځو او انسرټ کیپشن پکچر به سلیکټ وي او انسرټ کیپشن باندې به کلیک کوي. اوس انسرټ کیپشن باندې تاسو څنګه کلیک کړئ دلته کې کیپشن څه راځي فیګر 1 په خپله راځي ورته ٹھیک شو.
که فرض که تاسو د دې فګر 1 په ځای باندې څه بل نوم ولې نو بیا به نیو لیبل ته تاسو لاړ شئ دلته به ولې ټایپ کړئ فی الحال ټیک دی ټیک شو او نمبرینګ به څنګه وي 1 2 3 کې به د سره نمبرینګ راځي اوکې نه پس جسټ اوکې کوي نو تاسو ګورئ د سره راغی فګر 1 را اوس که زه بل انسرټ کوم مطلب بل پکچر همداسې سلیکټ کوم ټیک شو دا لیکل سنټر ته کولی شي خو دغه صرف سره فګر 1 یې وته لیکلی ټیک شو زه ما چې لکه دې ته اوس فګر 2 راځي نو زما خو طریقه ټیک نه راځي کدي ته فګر 1 راغی دې ته فګر 2 راغی زم نه دا و چونګې د چپټر 1 دویم پکچر ته نو په کار دار چې دې ته 1 اف 1 دی راشي نو یا 1 اف 2 دی راشي نو هغه د پر به طریقه کار دا وی چې تاسو به دا انسرټ کیپشن باندې بکلیک کې دا غلطي بنه کوي ښا او لاړ به چته نیو لیبل به ټایپ کې دلته کې بولی کې فګر 1 ډاټ دا ډاټ په خپل وسره واسه دا 1 تاسو لیک اوس پر ډاټ نه پس ایم اس ورډ په خپل دا کمانډ څه کوي دی به نمبرینګ کوي دی به 1 ور کوي 2 به ور کوي 3 به ور کوي اوکې نه پس تاسو ګور سره لاله 1 اپن یو بل لیبل ما جوړ کړی کې ښا 1 اپن راغی اوکې کا دا سلیکټ کا دا اوکې کا انسرټ کا اور اوکې کا دا رال سنټر ته میګل لیکل دا ګوره فګر 1 اف 1 اوس دل نظر علامه دې ځکه زه انسرټ کوم دا سلیکټ کا انسرټ کیپشن فګر 1 اف 2 اوس دغه شان څومره تاسو سره پکچر د مطلب دا چې د کم چپټر د سری کنه نو دې طریقې سره ته ورکول شي ٹھیک شو جی نو دا 1 اپ 2 شو دغه شانته مطلب هم د دې چپټر چې کم دې ته بل فګر لګول شي اوس چپټر بدل شو ٹھیک شو اوس بیا زم انسرټ کیپشن دا نو دې سټیل څه کوي 1 اف 3 چې کم دی دا راځي سره راځي 1 اف 3 راځي نو سوچو کې مونږ وایو چپټر چونګې چینج شو نو چپټر چینج شو نو دلته کې پکاره 2 اف 1 راشي چپټر سره دا نمبر هم چینج کیږي پوهیږئ په خبره باندې کنه نو سبو کو دلته بس کو شاباس نیو لیبل باندې وګلې کو سبو کو نیو لیبل هر کله چې چپټر ختميږي مطلب بل شروع کیږي نو کې وته نیو لیبل ټایپ کې نو بس 2 ډاټ په لیکي اور اوکې وي ګور 2.1 دارا نو 2.1 شو دا شان زرا اعظم دلته کې ز کیپشن انسرټ کوم په خپل به 2.2 راځي صحیح شو هر کله چې چپټر څه کیږي چې چینج کیږي نو تاسو به نیو لیبل ته او نیو لیبل به تاسو دې ځکه ډیفاین کړئ د هر چپټر لپاره ځان کلیر شو لکه اوس د دې فائدہ څه ده ګوره فائدہ دار فار ایگزامپل زدل د ولاړم په چپټر 1 کې او دې ځکه یو داسې ریفرنس راغی زه ما یو سنټنس دلته ټایپ کړی یو جمله مې ولیکل چې سی فګر 2 اف 1 on یا لیکم چپټر 2 نو اوس دې ځکه زه ریویور ته دا سانو ما چې کله هغه دا ګوري ریویو کوي یو کس دا بوک ریډ کوي نو زه هم چیرې آنلاین ریډ کوي آفلاین ریډ کوي سیستم کې ریډ کوي چې بس په دې باندې کلیک کوي چل دزي جی نو دې سره به سنگل لینک کو جی کراس ریفرنس په ذریعہ باندې سب په ذریعہ باندې دا کراس ریفرنس په ذریعہ باندې موږ سره لګولې دی لکه فګر 1 وکنه نو فګر 1 موږ لګولې ک فګر 1 کې ته لینک کې کدا شان فګر 2 دی فګر 2 کې لینک کې اوس دا لینک د سره مونږ کوو دا مې دلته کې تاسو زه کولی کړی تاسو یې دا 1 سره کوو کنه نو 2.1 انسرټ کا او صحیح شو دلته کلیک وکا صحیح شو دا مې ختم کړ دا 2.1 دلته راواله صحیح شو او سو کا انسرټ کا क्लोज اوس دلته کې دا راغی کنه دی نه کنټرول بٹن 19 او کلیک وکا را لې دیته دا شان فار ایگزامپل تا همغه دې سره ډایرکټ لینک وکړه ٹھیک شو دا څه ته کول شي لیټ سپوز دې ځکه ته فګر 1 سره لینک کې نو بیا کراس ریفرنس تراشه او دې ځکه سو کا دا 1 چپټر دی نو 1 چپټر کې ته والا 1.1 انسرټ کا کلوز کا دلته کې ولیکه سی فګر already شته سی فګر 1 اپن کنټرول بٹن چې نو سه ډایرکټ په دې سره لینک دی جوړ شي کلیر دا شان دی فار ایگزامپل دې زرا دې ځکه لینک نو دا اوس ګوره بل دی 1.2 بالکل 1.2 دی نو سی وسره ولیکا کراس ریفرنس تلاړ شه
1.2 والا انټایر کیپشن سره کې کسر لیبل سره کې ک لیبل ټیکس سره کې ک پیج نمبر سره کې ابو کې بلو کې دام ته کول شي ښه نو دغه دا ټایپ سم ته اونلی کیپشن ټیکست اونلی انزرټ کا سي دی انزرټ کا کلوز اوس ګوره دا باندې کلیک وکا د سره لینک وشو پېښ او د دې فائدہ دار کله چې دا ته سیویس کې پس کې پی ډی ایف کې صحیح شو پی ډی ایف کې فار ایگزامپل پر ډاونلوډ کې ما اولی کا سپوز اینڈ شو اوس ګوره دې کې لینک په خپل جوړ دی په د باندې کلیک کوا دې سره لینک خیالم صحیح شو نو چې کم کم ځای کې دا سی دا لفظ راغلی دا ورډ راغلی نو هغه ځای کې څه دی دا لینک دی دا وګوره کلیر شو نو دا یو فائدہ تاسو ته په بوک کې اساني مطلب دا چې ته یو پیراګراف ریډ کې ټی شو غنا تاسو په دې باندې پوښوي نو یو خو د بوک کې دا پیدا شو بل د خو لګو ګوره زه کو غواړم کنه چې انډیکس پیج مطلب په کتاب کې دا څه یو مین پیج جوړوم هغه ته موږ به انډیکس پیج وای چې هغه مو سره زه دا ټیبل اف فیګر زرا ولم نو کله د لاړ شم صحیح شو انزر ټیبل اف فیګر باندې کلیک کوم څنګه چې موږ ټي او سی جوړول لګا تاسو یاد شي نو دا شان موږ ټیبل اف فیګر هم جوړول شو صحیح شو نو ټیبل اف فیګر موږ د کم چپټر جوړو دا ون جوړو کنه 1.1 باندې به 1 انزر کو صحیح شو اوکے نه پس ګوره دا ونه چې سونه فیګر موږ لا ګولې دا غي ریفرنسز رال او بیا دغه شان دی د 2 چپټر بمراول دا تشنو دام ته په بوک کې لګه باقاعده هم ورکول شي د سره سره د دې سټایل هم تاسو چینج کول شي لکه ډاټ سی وی یا لاین وسره نه فرض کا نو که لاین نیو نو بیا مطلب دا چې داسې د شکل کې ورځي او باقاعده دې ځکه هم لینک کیږي چې د باندې کلیک کینو هغه فیګر ته به کم چې تالته مطلب انسرټ کړي او دا شاندار پکې بیا څه دی اپډیټ ټیبل دا کار کوي که فرض کته او دې ځکه بل پکچر دې ځنه انسرټ کې کنه سپوز دل دلاله یو پکچر ما بل انسرټ کا سپوز دا پکچر دی اور د دې پوزیشن میں دې طریقې سره واستدا مې لګ ریسایز کو اوس دا شان زلاړم چته ریفرنسز کې زلاړم انسرټ کیپشن اور مغه د چپټر 2 دی چون کې 2.3 برازي اوکې دې ته خوراغه خودل تکي بنی راغله زکه خو 2.3 دی نو پکاره دا اپډیټ شي نو اپډیټ کمانډ دلته کې استعمالي اپډیټ ټیبل باندې ځکه کلیک کوم اپډیټ پیج نمبر ولي یا انټایر ټیبل ګوره په خپل باندې را کلیر شو نو دا تاسو چې کوم دی کیپشن ګروپ شو نو کیپشن اکچولی تاسو کتل پریکټیکل استعمالم تاسو لیدل چې بوک کې دا څنګه استعماليږي او زبر یوز کوم څنګه د دې ټي او سی څنګه جوړوم ان شاء الله نیکسٹ کې بیا موږ انډیکس چې کوم نه دا وایو صحیح ده انډیکس ګروپ